بسم الله الرحمن الرحيم. فرم کې مکار کوي ته روز مو دا فرم جوړشتو ولې څنګه کولی سو فرم جوړو همړې چې کوم دی ټیبل لا سره دی دلته دا مثلا دا ټیبل به ز رینیم کوم اوکې کنټرول دبليو دا به کلوز کوم بیا بیا رینیم کوم رینیم به دا مین ټیبل په نوم دا چی کوم رینیم کوم د مین ټیبل ولیکې راځم دا ټیبل لمړی چې کوم دی کریټ دی څه کیوریانې جوړوم په دې کې زموږ سره د اکسي شاګردان او د وړ شاګردان چې دي ستادي په دې ټیبل کې کیوری ډیزاین ته راځم دا ټیبل اٹکوم ټول فیلډونه راخم او دلته یې ژدم پروګرام ته راځم په دې کې لمړی په کرشه کې ورته چې ماته لمړی چې دی د اکسس شاګردان یو چی جوړک یو کیوری راته جوړک د کوم شاګردان د اکسس کنټرول دبليو ورته هم یاس دغه کیوری ته نمبر کوم د اکسس په نامه باندې Axis student students okay let me cover your work the axis students bana ban us bhi ki wazi kam shagan nahi axis shagan nahi ya zal create tar azana ya o query bana hum jodwa na na table ba at ko sir tol pil dono ba rawa khod query jodosh kham o ya la is query kham o di ki program ta pe azam da zal vartam chi da zal be da word da shagan na o query ra ta jodaga control w yes نمبر ورکو کیوری ته ورڈ سٹوڈنٹ دلته اوکے واسو ګری دا یو کیوری چې سول اکسس د شاګردان سول او دا بل کیوری چې کوم سول دا ورڈ د شاګردان سول ښه نو راځو خپل درس ته کریټ ته راځو او دا غوسه ورسته یا فارم ویزټ ته راځو تر ورځ مو فارم جوړ شو ولې بیا فارم ته راځو فارم ویزټ ته راځو یدی کې چې کوم دی د مین ټیبل څخه یو چی شي جوړوم یوا فارم جوړوم ټول فیلډونه راخم او دلته یا نیکست ورته وایم د ټابلر په بڼه نیکست د مین ټیبل په نامه باندې ک مثلا ورته نیم ورکوم چې د مین فارم په نامه باندې د فارم د چش په نامه جوړوم د مین فارم په نامه باندې فینیش ورته وایم اوس ګورئ دلته یو فارم را سره جوړ شو د مین فارم په نامه باندې ټول څه څه سره راغله صحیح سو ښه راځو دا کوم دی کیوریان چې دی د کیوریان څخه هم چې جوړ کو فارمونه جوړ کو فارم ویزټ تر ازم دا ځلې ورته وایم چې د اکسس سټوډنټ د اکسس شاګردانو څخه یو فارم له تشکیل ته جوړ دا مړه ته ټابلر کې نیکست ورته وایم اکسس سټوډنټ په نامه کې دا فارم پېنه شي صحیح سو کریټ تر ازم دا غوسه ورسته فارم ویزټ تر ازم دا ځلې ورته وایم چې د ورډ د شاګردانو یو فارم له تشکیل ته جوړ کیوری او د دلته ورته وایم نیکست ورته وایم ټول ښه او بیا څه کوم نیکست دلته ورته وایم چې ټابلر یې نیکست او ورډ سټوډنټ په نامه یک صحیح شو د دې لپاره مې یو چیک کړ یو فورم جوړ کړ زه راځم سو فورمونه دي درې فورمونه دي اوس نو زه راځم مثلا کوم چې مین فورم دی چې ټول زده کوونکي په کښې دي دې ته راځم کله چې رالم دلته ډیزاین ویو ته راځم په ډیزاین نو کې یو فارم ډیزاین ټول په نامه یو ټول سره چې سره را خلاص په دې کې درې مینوګان دي ډیزاین دی ارنج دی او فارمټ دی زه زه لمړی چې کوم دی ډیزاین ته په ډیزاین کې لمړی چې کوم دی ویو دی دلته ویو درته شي فارم ویو لای اوټ ویو او ډیزاین ویو په کومه باندې غواړي چې درته شو صحیح سو دا درې ویو دي دا څه ورسته دیمز دلته کولی شي دیمزونه ورته بدل کړي کالر رنگ ورته بدل کړي فونټ ورته بدل کړي صحیح سو دلته رالو کنټرول دی په کنټرول کې لمړی چې کوم دی سلیکټ دی سلیکټ چې اوس پیلن چی دی انتخاب دی دا څه ورسته چې کوم دی ټیکس باکس دی او دا څه ورسته چې کوم دی لیبل دی ټیکس باکس چې کوم دی دا د فرمولونو لپاره کارول کیږي او لیبل چې کوم دی دا د عنوانونو لپاره مثلا زه راځم د دې چې کوم عنوان دی د عنوان له منځه وړم اوس غواړم چې دغه کوم ټیبل چې دی دا کوم فورم چې دی د مین فورم په نامه دی دا چې ورکم یو عنوان ورکم راځم دا چې کوم لیبل سلیکټ کوم دلته راځم وایم چې په دې ساحه کې غواړم چې دا چې ورکم یو عنوان ورکم کوم ساحه کې په دې ساحه کې صحیح دغه عنوان دی پسند نه مې مثلا زه دغه عنوان ورته ورته کوم چې د مین ټیبل په نامه یا مین فورم په نامه باندې دا عنوان چې کوم ورته ټاکم په فرمټ کې به ته کولی شي چې مثلا د دې چې وکه هغه ترتیبات یې ورته مثلا دا خط چې کوم دی دا دی بولډ وي سټایل دی ولري سټایل دی په سر ډول وي مثلا ورته وایم چې سټایل دی په دې بڑه وي بولډ دی وي ټالیک دی نه وي صحیح سو انډرلاین خط چې په خپل کم دی سپین دی وي او دا کم هایلایت کلر چې دی دا بیا سره کم وي دا دی بیا شین وي په دې باندې صحیح سو اندازه چې کوم دا مثلا زه ورته چې دا چیرې وي په سنټر کې اندازه هم ورته غټولی شي مثلا شل دی صحیح سو
دا مونږ چې مثلا دا غواړي چې په کومه ساحه کې اکچر د کولای شي چې دا چې کې انتقال هم کې چې په هر ساحه کې ستا خوښه ته کولای شي چې انتقال کې ګوري کښته لوړ دغه بټنونه په واسطه کښته او لوړ او هر ساحه کې کولای شي شولای شي زه شو دا وو د چا کار د لیبل کار په لیبل مسر خلاص دا اوس چې کوم دی ټیکست باکس دی ټیکست باکس بیا د چې ته لپاره کارول کیږي دا فرمولو لپاره اوس ګوري دلته چې کوم دی په دې ساحه کې دغه فیلډونه چې کوم دی دی فیلډ آی ډی فیلډ دی دلته چې بیا کوم دی هغه دا هیډر دی هیډینګ دی او دلته چې کوم دی هغه ټیکس مطلب هغه خط دی کوم چې دلته تا پکې شي کړی دی پکې لیکل دی مثلا د دې سایز ته کښنه کولای او سره کوم کولای شي پټولی همسی دا دی پام پام دا دا دی پام دی صحاوی زه راځم الله دی چې کوم دغه ساحه ده دا ورته چې کوم ورته پیراخو مرته چې دا څومره وي دومره دی پیراخو صحیح سو شو اوس راځم په دې کې معادلم چې کوم میژدم فرمول پښې ژدم راځم دا فرمول نه پاره دلته په دې ساحه کې چې کوم رسموم په دې ساحه کې اوس راځم شیفت بټن بیا ته کولی شي چې غټ او سره کوم کې کښنه کې ګوري غټ او سره کوم کې کښنه کې مثلا زه راځم دا ساحه چې کوم کښنه کوم دا دې تر دې ساحه وي په دې ساحه کې اوس دلته چې کوم یو فرمول ورته ژدم مثلا راځم دلته راځم دا هم چې کوم غټوم مثلا راځم دا ساحه دې د بروي او دا دې د بروي سې دې یا مثلا دا یو څه کښنه کوم د نو برابر اوس به دې کې مثلا زه ورته لیکم چې چې ټوټل سالري ټوټل سالري ګوري هغه فرمولات کاریږي کوم فرمولات چې په کوم چې کې کارول په اکسل کې چې کول کارول هغه ټول د چې کېږي کارول کېږي چې پاکي مو کوم کاروي غلطه کارول کېږي رازم دغه لپاره د سالري لپاره مساوي سم په اکسل کې مونږ داسې ویلی و کنه کوم شروع کم کالم مثلا هغه کم چې د پیس کالم د غراته چې کراته جمع کوي یا پیل چې کم د غراته جمع کوي سېسو یا مثلا دلته براسو په دې کې مورته ودی کوي چې ټوټل سالري نه بلکې ټوټل پیس او پیس به کو ټوټل پیس سېسو کنټرول دبليو دا سی بوم یس اوس راځم ز کم چې د مین ټیبل په نامه د هغه چې کوم اوپن کوم ګوري دلته ټوټل پیس راځل دی 5400 دوی چې دی ټوټل پیس نه ګوري خبره چې مورته لیکلی عوام لیبل چې مکم ورکه ګوري چې هغه عنوان هم دلته راوړی دی د مین فارم په نامه باندې هغه عنوان هم دلته چې کړی دی سره راوړی سر مخلاصو نو هغه فرمولات هغه چې په اکسل کې مکارول هغه ټول تاسو کولی شئ چې دلته چې شکې استي وکاروي مثلا د دې ټیبل یو ریچ ویډیو کوي ماکس لوړ ما شي کښته ما شي نو نه پر شمیرې کاونټ اکاونټ هغه ټول دلته چې کولی شئ تاسو کارولای شئ صحیح سو بیا مې راځم ډیزاین ته د ډیزاین کې اوس ګورئ دې اوس دلته دا یو فورم دی مین فورم دا د اکسس فورم جلا دی او د ورډ د شاګردانو فورم چیش دی ځانته دی زه ورته وایم چې دا ټول راته چیش کې په ټاپ کنټرول کې کا یعنی سره کوم مثلا زه دلته ګوري په ټاسک بار باندې رایټ کلیک کوم د پراپرټیز ته راځم دلته ګوري دلته د ټاسک بار اړوند شیان دي دلته د سټارټ مینو اړوند شیان دي دلته د ټول بار اړوند شیان دي ګوري زه دا رقم یو چې یو ټاپ کنټرول ورته چې دا رقم راته جوړ کړ مثلا په دې ځای کې دي د ورډ شاګردان لیکلي چې ما کلیک کړ د ورډ شاګردان راځي په دې ځای کې د اکسس شاګردان لیکلي په دې ځای کې د اکسل شاګردان لیکلي په دې ځای کې د وینډو شاګردان لیکلي د ټول لپاره داسې یو لیست یا مینو چې کوم ورته چې راته جوړ کړ چې هر یو زما خوښ وي هغه چې کوم را خلاص کړم صحیح نو دغه لپاره بیرته راځم اکسس ته اکسس کې دا ځلې راځم کریچ ته او دلته ورته وایم چې فارم ډیزاین په خپل خوښه باندې یو فارم چې کومه ډیزاین و لمړی چې کوم دی دلته براسي و دې ټاپ کنټرول دی ګوري ټاپ کنټرول به سلیکټ کړ ټاپ کنټرول ګوري یو پلس علامه ور سره بزورته چې په دې ساحه کې غواړم چې یو کوم ټاپ کنټرول جوړ کړم صحیح سو پیج 1 او پیج 2 دلته موږ څو شانت ضرورت دی غواړم چې د اکسس شاګردان او د ورډ شاګردان د دغه دوه سه یو شی جوړ کړم یو مطلب ټاپ کنټرول چې کوم جوړ کړ لومړی دا پیج 1 چې کوم دی دلته نیم ورته بدلوم چې مثلا دا د چش نیو د ورډ سټوډنټ په نامه به کو ورډ سټوډنټس په دې نامه به چې کو جوړ کړ سېسو هغه د ورډ سټوډنټ په نامه پیج 2 ته براسم دا دومره صفه چې کوم ده دا د چش په نامه کوم مثلا دلته ورته هم چې دا بیا د اکسس سټوډنټ اکسس سټوډنټس نن بیا په دې نامه چې کړل جوړ وکړ ګوره دوی سپیس سپیس سره دا ورډ سټوډنټ کوم چیرې مثلا غوښتل چې دا یو بل پروګرام چې اگر دارم دا یو ټاپ کنټرول کې ورسره ځکه بیا راځ کلیک پدې وکړه نو د انزرټ پیج ورته ګوره درېم پیج هم سر چیزو در سره پاله سو ک ډیلیټ پیج ورته بیا ته پیج کې ډیلیټ شي اوس دوه پیج در سره صحیح سو اوس دا چې کوم دی دلته برازي او دلته ګوره په دې ساحه کې چې لیکلې دي صاف فارم سب ریپورت دا به کلیک وکړه ګوره کله چې دلته سو بیا چې کله دې ساحه ته راسم دلته تور
دغه رنګ چې سي تور سي په دې کې بیا دا ساه ورته کوم ورته سلیکټ کو صحیح سو په دې کې وای اوس په کمی و کېم د ورډ سټوډنټ په دې کې ما زوردان چې په دغه کې راته سوک د ورډ سټوډنټ چې کم دی هغه راته راول نیکست او دغه سره ستو نیم يم ورډ سټوډنټ په نام دی هغه سره ستو فینیش صحیح سو دا را سره چې سوله را سره را صحیح سو اوس چې کم دی اکسس سټوډنټ زما بیا هم دغه عمل چې کوم تر سره کوم دلته دا کلیک کوم په دې ساحه کې دا ساحه ورته انتخابوم چې په کومه ساحه کې دی په دې ساحه کې دی صحیح سو اوس دلته د اکسس سټوډنټ ورته وایم دا چې کلیک کوم دلته نیکست نوم نیم دلته ورته چینج ولې زه ورته چې دا غنم دی په نشه ورته وایم صحیح سو اوس دې راسه چې درته سره جوړ شو کنټرول دبليو اوس غواړم چې دغه فارم په خپل چکم ثبت کم یس د چیش په نامه باندې ال سټوډنټ ان ار ټاپ کنټرول ټول شاګردان په دې کې چې شي لري شتون لري دلته ورته اوکي وایي ګوري ال سټوډنټ ان ټاپ کنټرول په دې باندې کله کلیک وکړي ګوري دلته چې کله کلیک وکړي د ورډ سټوډنټ ګوري د ورډ شاګردان ښکار کوي او کله چې په دې ځای کلیک وکړي بیا د کوم شي وي شاګردان ته شي د اکسس په دې کولای شي چې چې وکړي مثلا شپږم کاس یو بل کاس راغلی دی د چا په نامه دی احمد په نامه دی کوم پروګرام وای مثلا دا اکسس پروګرام وای صحیح سو پیسې سمره دی پیسې دلته ورته لیکلی سم مثلا زه ورته 1500 چې دی پیسې زیسو بل کاسم چې کولی سي انټری کولی سي همدارنګه په دې کې مې یو بل کاس چې کولی سي انټری کولی سي